بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون صدق الله العلي العظيم قدر مندو شيوخ كرام قدر مندو دا كندوز ولاية مسؤولين ولسوالان صاحبان ودر ياستو مسؤولين ود محاكم مسؤولين او دا علماء ود شورا قدر من مشر او اعزاء او دا بلخ ولاية سخر آغلي قدر من مسؤولين علماء كرام والي صاحبان قماندانان او طولو دا مجلس حاضرين تا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدر مندو دي مجلس کی روحانی شخصیتنا جهادی شخصیتنا علمی شخصیتنا متدین شخصیتنا حضور لري با برکت مجلس دي اسلامی امارت مسئولین مجاہدین دی مجلس کی حضور لري علماء کرامو شه ہدایات وکړه کم ہدایات چې دی علماء وکړه زموږ لخوا څخه تایید دي او تاسو یې په غور سره هم یې یاداشت کوي هم یې عمل پرې وکړي هم یې تر نورو پورې ورسوي دا څوک چې دلته حاضر یاست هر وینا د ځان سره یاد کوي او نورو ته ورسوي دا یو امانت دی داسې قدرمن مجلسونه بابرکته مجلسونه دا په ډېر قیمت نه پیدا کیږي چې ډېر مال سړی مصرف کړي هم به داسې قدرمن او بابرکته مجلسونه نه کی پیدا بزرگان کوشش کوي داسې مجالسو ته ځان حاضر کړي چې داسې مجالس د دعا د قبلېدو مجالس دي چې دې کې الله جل جلاله د مسلمانانو دعا قبلوي د الله جل جلاله پر داسې اجتماع باندې رحمت وي برکت وي قدرمندو یقینا لکه د علماء کرامو چې خپلو ویناو کې د افغانستان حالاتو ته نظر وکړي افغانستان کې څنګه حالات تیر شوي دي څومره ظلمونه څومره وحشتونه په افغانستان کې شوي دي کفارو تجاوزات کړي دي د دې موجب چې شو ولې تجاوز کاوه د دې واضحه او ښکاره وجه ده چې د اسلام او د کفر ترمنځ دا مقابله را روانه شوې ده چې د آدم علیه السلام او د ابلیس ترمنځ کومه منازعه او مخالفت او جګړه شروع شوه نو یو حزب الله دی یو حزب شیطان دی نو د دې حزب الله او د حزب شیطان ترمنځ مقابله ده الله هم خپل حزب لري شیطان هم خپل حزب لري دا دوه پوجونه دي د دې پوجونو ترمنځ جنگ شروع دی دا جنگ به روان وي تر ورځې تر قیامت پورې او قیامت کې به هم دا جنگ شروع وي د الله حضور ته به محکمې ته به دواړه سره پیښیږي مسلمانان به هلته د الله په حضور کې خپله دعوه اقامه کوي پر دې حزب شیطان باندې الله پاک ته به وایي چې په څه شي باندې زه وژلی وم ولې زما وینې توی کړې وې الله پاک زما حق راک نو دا جګړه خو روانه ده دا خلاصیږي نه الجهاد ماز الى يوم القيامه
جهاد تر ورځې تر قیامت پورې روان دی، خو کله به جهاد د محاربې او د جګړې په شکل کې وي، بیا جهاد اعلاء کلمة الله تعالی، دغه اعمال چې په هغو کې د الله د کلمې اعلاء راځي دا جهاد دی. نور به نو په دې ځمکه کې د الله جل جلاله قانون، د الله پاک حکم دا به اقامه کیږي. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر. بيدا وزيبا ده چكال محارب كافران پا جنك مات أخرى بيدا مسلمانانو أغد نظامي عملياتو وزيبا پا دي بدل سوه چې اوس به نو په دې ځمکه کې د لمانځه اقامه کوي، خلکو ته به لمانځونه ورښیي. په دې وروستیو وختو کې ما ته مکرر شکایتونه راغله چې د خلکو د لمانځه سره بې باکي زیاته شوې ده. صدر محمد ابراهیم او ملا عبدالحق د مخدره موادو مشر دا مې بولدک ولسوالۍ ته واستول چې هلته د امنیت شکایتونه دي، ولاړ سي دغه معلومات وکړي ولې دا شکایتونه راځي. نو دوی چې ما ته راغله نو هغه امنیتي تشکیل هیئتي خو هغه وه، بیا یې دا راته وویله چې علماو موږ ته وویله چې دلته په لمانځه کې ټول کمزوري دي، که عام خلک دي که مجاهدین دي، نو که دې ته توجه وشي. بیا د عامو خلکو په رابطه باندې دا راغله چې لمونځ کوي رکوع صحیح نه کوي، سجده صحیح نه کوي، تعدیل د ارکانو نه کوي او د جماعت پابندي نه کوي. نو بیا مو وویل چې زموږ د اسلامي نظام مسؤلیت، اولنی مسؤلیت دا دی چې موږ خلکو ته لمونځ ور زده کړو او د لمانځه احکام ور وښیو، د مسجدونو احکام ور وښیو. علماو ته مو دا وویله چې تاسو یو څه رسالې جوړې کړئ چې د مساجدو احترام موږ پر د لارې باندې راتلو یو مسجد ته ورغلو او مسجد کې مو د ماپښین لمونځ وکړ، مسجد ډېر خیرنو ډېر مخابده سوه چې دا د الله جل جلاله بیته ده او دې ته په داسې حیثیت باندې کتل کیږي. بیا مو نو خپلو ملګرو ټول مال ورسي جاروګان پیدا کړي، دا مسجد و دا برنډه دا جارو کړي. بیا مې ملګرو ته مال ولاړ سي ښار ته دغه مسجد ته فرش راوړي او خپل یې راوړي، خپل یې پکښې کې هوار کړي چې بیا مو هوار کړي نه مه راځي. بیا ما ملګرو ته جاروګان په لاس ورکړه پاک مو کې ګوري دا مسجدونه. رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل په مسجدو باندې ګرځېدی، لرګی به ورسره و عرجون دا بیا په دې دیوالو باندې چې بخیره و هغه بیا په پاکوله، بیا بیا په دې کې دا تبخور کاوه، دا خوشبویي بیا پکښې کې مسجدونو کې دا د بخار کولو د خوشبویي توصیه کوله چې دا پکښې کې خوشبویي جوړه کړي. او هم د تلقاري شرف البخاري لیکلي دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو امام معزول کړي د مسجد نه چې ووځه، بیا به ته امامت نه کوې ځکه ستا په مسجد کې دا خیرې پرتې دي او مسجد یې نه دی محبوس کړی. دا خو زموږ د اسلامي نظام چې اوس راغلی، اوس په مقدساتو د دین ته توجه کیږي، دا د دین شعائر علائم دا به پورته کیږي چې یو لوی شعار د دین چې دی هغه دا لمونځ دی. په دا لمانځه باندې سړی د قتل او د مرګ خلاصېږي. که کافر سړی ولیدی چې پر لمانځه باندې ولاړ و بیا بیا نه وژنې، بس دا لمونځ چې دی دا عصمت ساتنه د وینو راولي، د قتل څه سړی ساتي.
نو بیا مو دا علماء ته ویل چې تاسو د لمانځه په رابطه باندې هدایات نوشته کړئ. بیا نو دغه هدایات مو نوشته کړله. ما خپله طالبانو ته وویل دا موږ طالبان سار سار څه څه سبقان وایي. بیا موږ د سبق وروسته دغه توصیه په یوه میاشت کې وویلې. د راډیو څه مې واورېدې په یوه ګړې داسې په یوه سا یې وویل ما مولوي صاحب موږ خورا ډېرې خواري پکښې دي مګر تا ډېره چسپه تېره کړه که نه داسې تېزه دې وویل بس په یوه پلادي وویل خبره ختمه شوه. ورې دې ته ښه متوجه شي دا په ډېر دقت باندې وایست. موږ جوړه کړې هم وه لیکن و مو ویله په یوه میاشت په څلور هفتې کې مو خلاص کړې. سره د هغه حاشیو مې وویل ترجمه مو هم د حاشیو وکړه هغه حدیثو ترجمه مو ورسره وکړه هغه توصیه مو وکړه که نه موږ خپله جوړه کړې وه خپله مو وویل. اوس هم وایو هغه نظامي عملیات چې خلاص وه تر هغې د اوسنۍ مرحله ګرانه ده که نه ځکه اوسنۍ مرحله کې به اسلامي نظام حاکم کېږي. څنګه به حاکم کېږي؟ څوک به حاکموي؟ اوس دغه مجاهدین چې ښې قرباني یې ورکړې رب جل جلاله دې ځینې قبول کړي الله دې دوی ته جنة الفردوس ورکړي. چا د دوی په قدرت کې وه په هغه کې یې په موجوده دنیا کې لامثاله قرباني ورکړي. د خیر و قرون را وروسته بیا د دې د قربانیو دا د دې د جهاد مثال موږ په تاریخ کې نه دی لیدلی چې داسې جهاد دومره تیز او دومره سخت قرباني دې چا ورکړي. نو هغه یې وکړل الله جل جلاله د هغو په نتیجه او ثمره کې الله کفر او الحاد مات کړي. الله جل جلاله ټول موانع د اسلامي نظام د حاکمیت په مخ کې چې وه الله پورته کړه ټول موانع ولاړ. کافران هم وتښتېدل، ظالمان هم وتښتېدل، مفسدین هم وتښتېدل. یو داسې زمینه جوړه شوه چې هغه موږ غوښتنه کول په خپلو شعارونو کې مو ویل چې زموږ جهاد لله فی الله دی او جهاد مو د پاره د اعلا د کلمة الله دی. د هر شهید په تعزیه او فاتحه کې چې به ودرېدو نو موږ دا ویله چې دا شهید دی. ځکه شهید دی شهید چاته وایي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم یو عربي رالی پوښتنه نبی علیه السلام څه وکړه ول نبی علیه السلام ته دا راوښیه دا شهید څوک دی؟ په موږ کې مختلف جنګونه کېږي. یو سړی د قوم د پاره جنګیږي د قوم ننګه کوي د قوم په حمایت کې جنګیږي د خپل قوم د بالادستۍ او د لوړوالي د پاره جنګیږي په قومي مخالفتونو کې ولاړ دی. بل سړی بیا پر ځمکه باندې جنګیږي چې ځمکه غصب کوي. بل سړی بیا د نامو د ریاو د نشان لپاره جنګیږي چې په خلکو کې خپل قهرمانی ښکاره کړي. نو شهید چې ورته وایي چې جهاد دی او دا په جهاد کې شهید شوی دی دا اوس کم یو دی. هر یو د دا جنګیانو څخه چې مړ شي دې ته شهید وایي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې دپاره چې خبره اوږده نه شي په مختصر عبارت او انداز ورته وفرمایل من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. څوک چې دې دپاره جګړه کوي چې د الله کلمه د الله دین پر نور ادیانو لوړ شي په دغه نیت باندې چې څوک جنګیږي دغه فی سبیل الله دی دغه ته شهید وایي دا نورو ته شهیدان نه وایي. ذکر کرکره د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو خادم دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په غزوه کې ملګری دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا بار کښته کیو پورته کیو خادم دی خدمت کوي. یو غشی رالی چې ویشتونکی معلوم نه و په کرکره کې ولګېدی کرکره مړ شو. صحابه کرامو آواز پورته کی هنی ان له شهادت
مبارک دیوی د کرکره د پار شهادت رسول الله صلی الله علیه وسلم والکلا ما موایا شکر کرکره شهید سو زکا کرکره یو شړی غدر کړی ده د غنیمت یو شړی اغلا کړی ده د دې سم معلومیږي چې کرکره په جهاد کې د شړی د پاره نه نوتلی وو د اعلی کلمۃ اللہ د پاره نو نو دته تاسو شهید ما وایاست دا شهید نه دی اوس نو شهید څوک دی شهید هغه څوک دی چې د الله د دین د اعلی د پاره په دغه نیت باندې په جهاد کې شهید سی دا شهید دی موږ خپلو ټولو شهیدانو ته موږ شهیدان ورته وایو چې دا شهیدان دي ځکه موږ په خپل ګمان په خپل غالب ځوان باندې دا وایو چې زموږ مجاهدین دپاره د اعلی د دین د الله پاک شهیدان سوي دا ځکه دا شهیدان دي نو موږ دوی ته هغه منزله ثابتوو کومه منزله چې شهیدانو ته د بدر د احد یې ثابتوو نو شهید ورته وایو که زموږ دغه عقیده نشي چې دوی د الله د دین په نیت شهیدان سوي دي بیا موږ ته دوی ته شهیدان ویل نه روا دي ځکه نفسي جنګي ته شهید نه ویل کیږي که نفسي جنګي ته شهید ویل کیږي نو زموږ مقابل طرف ته به هم پکار دي شهیدان وایو لیکن موږ به هغه ته شهیدان ځکه نه وایو چې موږ وایو د هغو ظاهري علامات داسې معلومیږي چې د هغو نیتونه د دین نه وه بلکې د هغو نیتونه د دنیا او د شهرت او د قومیت او د نورو شانو دپاره جنګېدل لحاظ هغه شهیدان نه دي نو کله چې زموږ مجاهدین د دې دپاره جنګېدل چې د الله جل جلاله دین لوړ شي الله جل جلاله پر دغه قربانیو دغه اثر مرتب کړي اوس نو زموږ دپاره د دې پاتو خلکو دپاره دا ذمواري پاته شوه چې د الله د دین د لوړېدو دپاره مو جهاد کړی وو اصلي خو دا جهاد په خپل ځان کې حسن نه لري دا حسن وشوالی په دغه وجه دی الله چې دې مجاهد ته دا ثوابونه ډیر ورکوي هغه د دغه نیت په وجه باندې چې دی د الله د دین د مخه سه موانع پورته کوي دا نتیجه یې ډیره قدرمنده ده دا هغه غرض و هدف ته دې جهاد ډیر قدرمند دی چې د الله د دین حاکمیت پر راځي نو له دې وجه سه جهاد بهترین عمل دی نو دا جهاد چې مقصود دی هغه د اسلامي نظام د تحکیم دپاره دی اوس په کار دی مجاهدین د اسلامي نظام د تحکیم هغه چې څه غوښتنه ده هغه برپای کړي هغه دا دی چې شروع به د لمانځه څه کوي زکاتونه به ورکوي عشر به ټولوي لکه څنګه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور کې وو دا بیخي دا عملونه د خلکو هېر شوي دي د خلکو سره د اسلام داسې ناشنا او نابلده سوی دي چې ډېره واضحه مسله وي لیکن نن په دې موجوده دور کې خلکو ته هغه ډېره نابلده اوس ناشنا معلومیږي امر بالمعروف نهی عن المنکر دا د اسلامي نظام هغه مهمه وظیفه ده چې اوس به امر بالمعروف کوي نهی عن المنکر خلکو ته نیک اخلاق شول او په خلکو کې نیک اخلاق عملی کول خلق د بدو عاداتو څخه بیلول خلق د بدعتونو او د هغه ګناوو څخه چې د شریعت خلاف وي د هغو بیلول او پر ځای باندې د الله جل جلاله د شریعت مطابق عادات قایمول اوس د مجاهدینو دا وظیفه ده خو دا ډیره ګرانه ده شل کاله په دې افغانستان کې خو دې امریکایانو غربیانو خپل د دیموکراسۍ دپاره ډیر خدمت وکړي
زور یې وکارول، زر یې وکارول، زاری یې وکارولې، خلک یې استخدام کړي وه، ډېر شیان یې عملي کړه. په ځوانانو کې یو بد فکر پیدا کړي، په تعلیمي ادارو کې یې بد فکر پیدا کړي، په تعلیمي ادارو کې خپل قوانین راوړل، خپل عقیده یې راوړل، خپل مذهب یې راوړي، د خلکو په فکرونو کې ورواچاوه، د خلکو په عقیدو کې ورواچاوه، خلک یې ورسره عادت کړه، اسباب ورته برابر وه، زمینه ورته برابره وه. شل کال ورباندې تیر شوه، یو پراخ نسل یې د لاس لاندې وروزی، فحاشي یې راوړل، عریانی یې راوړل، شرابخوري یې راوړل، فحاشي و، بې حجابي و، عریانی یې داسې راوړل چې در دې اوسه پورې سړی په ډکه خوله باندې د حجاب خبره نشي کولی چې حجاب لازمي دی یا حجاب فرض دی. در دې اوسه پورې سړی د زنانې د مخ په حق کې په ډکه خوله نشي ویلی چې په دې زمانه کې د پیر دا پورې پتن دور کې د ښځې د ځوانې ښځې د مخ ښکاره کول پتنه ده. دا سړی نشي ویلی چې دا دې پټ شي، د دې حجاب لازمي دی، حلال کې دا زموږ د کتاب یو مشهوره مسله ده. دا څه ده؟ دا د شل کاله داسې یو عادت جوړ شوی دی چې نن هغه د اسلام خبره کوي، د دغه شلو کالو فکر زده خلک چې دا د غرب فکر وهلی دي، د ناټو فکر وهلی دي، د غربیانو دیموکراسي وهلی دي، د هغو پر ذهنو باندې ډېره بده لګېږي. که دې یو وارې د فحاشي او عریانۍ په خلاف خبره وکړه، نو په 15 دقیقې کې به د فیسبوک ټولې صفحات ستا په خلاف باندې ډکې شي، چې د برطانیې څخه به هم انتقاد درباندې کېږي، د ایټالیې څخه به هم درباندې کېږي، د امریکا څخه به هم درباندې کېږي. دومره یې په ځان آرامه کړې ده. خو تاسو وګورئ شل کاله مخکې حالت څنګه و؟ شل کاله مخکې حالت یو قسم و، شل کاله وروسته بیا حالت بل قسم دی. دومره تغیرات چې شل کاله وروسته راغلي دي، خلک د اسلام سره ناشنا شوي دي، شل کاله مخکې هغسې نه وه. شل کاله مخکې یو محکم عقیده وه، د سنتو مطابق زندگی وه، د سروزو د فحاشي سره خلک نابلده وه او هغه یې بد ګڼله. لیکن نن تاسو وګورئ چې زموږ خلک، خصوصا بیا ځوانه طبقه چې د فلمو د فحاشي و د تلویزیون و د دې شیانو سره څومره علاقه ده، نو شل کاله وروسته دومره تغییر راغلی دی. نن دې مسئولیت په غاړه سو، کمرې که رغېږې دا مسئولیت په پره کوې. نن خو ته ملا یې، نن ته عالم یې، تا ته دوه مشکله متوجه دي. یو مشکل دې دا دی، که پر منکر باندې خوله پټه کې هم دې خلک ملامتوي، وایي ناروا وینې، ولې ناروا نه ورته وایې؟ مولوي صاحب دا خو ستا مسئولیت دی، مجاهد دا خو ستا مسئولیت دی، ته پرون د دغه ناروا په مقابل کې جنګ یې دی او دا ناروا په حشي دې له منځه وړل نه دي، ولې سکوت کړی دی؟ که ستا جهاد څه د پاره و؟ هم اعتراض در باندې کوي او که مقابله ورسره کوي، خلک ډېر نابلده شوي دي، ستونزې درته پیدا کوي. په هر صورت باندې نن د یو سخت امتحان سره اوس مخ یې، هغه وخت دومره امتحان نه و، اوس ورسره مخ یې. د بل طرفه سه ته د یو امتحان سره مخ شوې، په هغه وخت کې ته په سختي کې وې، خود په خوده د الله ولارې ته برابر وې، نه دې ژره خریله، نه دې ناروا کوله، د دشمن په بیره کې وي، همیشه به دې الله ته لاس پورته کړی و چې الله فانصرنا ولا تخذلنا، فانصرنا ولا تخذلنا، الله الله دې یاداوه. په یو توپاني کښتۍ کې سپور وې کنه، نن خو الله دغه توپاني کښتۍ سره وایستلې وه اوارې ته کنه، اوس به څنګه یې؟ اوس به هغه الله الله یادې که نه یادې؟ اوس خو هغه زمینه دې ته نه ده برابره چې بې اختیاره ستا پر خوله باندې الله الله جاري سي، ځکه اوس راحت رالی، اوس قدرت رالی، اوس حاکمیت رالی، اوس په نرمو ځایو کې ناست راله، په ښارو کې داخل شوې،
مخکې ته د زنګلو زمری وې، په زنګلو کې ګرځېدې، په درو کې ګرځېدې او په دښتو کې ګرځېدې، هلته تا ته هیڅ زمینه او اسباب برابر نه وه چې ته یا پهحاشي وکې یا ته یو ظلم وکې یا یو بل څه وکې. نن شارو ته راغې، هغه شایسته شارو ته راغې چې په دغه شایسته شارو کې تر تا داسې پهلوانان وه، هغه په دې شارو کې ناکامه سوه. که نه یو وارې په عیاشي کې ولاړه، یو وارې د قدرت په نشه کې ولاړه، یو وارې زړونه دې شایستو شایستو بنګلو یوړه، یو شایستو شایستو ځایو زړونه یوړه، یو وارې دې قدرت کې زړه بند سو، یو وارې سیالي شروع کړه، ځکه چې نور فکر ورسره ختم سو. پخوا خو په دې فکر کې وی چې پر کوم ځای به حمله وکړم، دی به کله حمله راباندې کړي. ستا هم توره په لاس کې وه، دښمن هم توره په لاس سره ګرځېده، دار و چې وار مخصه وي هغه وار یې کاوک. اوس خو توره د لاسه ولوېده که نه، اوس به نو څه کوې که نه. نو په هغه وخت کې چې په تا یو د جنگ پلان جوړ کړي که نه، هغه ته به دې بس خپل ځان و ملګري به دې ټول دې ته آماده کړه چې نور به تاسو ختمېږي، د ځانه سره به دا فیصله کوي. نو په دومره قوت کې خپل پلان عملي کاوه، هغه به عملي سو که نه، هغه کې به ته کامیاب شي. اوس کوم پلان جوړی؟ اوس به نو بیا دا پلان جوړی چې دا به څنګه مختدر سمه، دا قدرت به څنګه لاسته ورسومه، هغه به څه وکړم، موټر به څنګه کوم پلانې. دلته نو شیطان هم ډېر کوشش کوي. دلته بیا سړي ته د اسلامي نظام د حاکمیت په مخ کې دا شان راځي. نن الله پاک بیا در هغه امتحان یا دغه امتحان سخت راته پیدا کړی دی که نه. زموږ ستاسو ملګري چې چا خپل نظر پره کوي، لکه د علماو چې وویل په منهم من قضا نحبه ومنهم من ینتظر، چا خو خپل نحب خپل نظر پره کوي، پر ځان یې دا نظر کړي وه چې زه به تر مرګه پورې د الله جل جلاله پر دین باندې پاتېږم تر څو چې خاتمه مې د الله پر دین شي. نن چې هغه څوک شهیدان شوي دي، هغو خپله وعده پره کړله که نه، چې د الله سره یې کړې وه که نه، او هغه د الله په لاره کې شهیدان شو، هغه کامیاب شو. صحابي رضی الله تعالی عنه چې کله کافرانو په غشي باندې وویشتې که نه، ده په دې تندي پورې په دې مخ پورې وینې ومشلې که نه، نو دا آواز یې پورته کوي، پوستو و رب الکعبه، اوس کامیاب شولم، قسم مې دي په رب د کعبې وي. اوس دا موږ تاسو ته وایو، هغه مجاهدین چې د الله د دین په لاره کې د اعلی کلمة الله د پاره شهیدان شوي دي، قسم په الله چې هغه نور کامیاب شوي دي، په هغه کې خبره نشته، هغه کامیاب دي. اوس موږ ستاسو کامیابي در خطر لاندې ده، چې اوس به کامیاب سو که به نه سو کامیاب، دوی خو کامیاب دي، دوی خو ولاړ. دوی چې نن اختیار ورکې چې راځه، ملا عبدالسلام اخوند شهید الله پاک دې شهادت قبول کړي، ښه سړی و، موږ سره تعلق ډېر و، هلته به راتلې ماته. نو دغه ملا عبدالسلام اخوند ته چې اوس ووایه وا بېرته به دې کندوز ته بوزو، کندوز او شل واره سل واره کندوز نور به ستا په اختیار کې دي. ځې هغه وایي نه نه نه، چې دنیا ماپیها زر واره راکې لا هم نه در سره ځم، ځکه چې ته دا عزت وګوره چې نن ماته الله را کړی دی، دا زه په دنیا څه کوم، دنیا زه څه کومه. دنیا خو داسې دنیا ده چې دا بیخي بې وفا دنیا ده، دا بیخي زائله دنیا ده، دا بیخي پانی دنیا ده. کل من علیها فان، په دې باور په کار نه دی، دا هیڅ قیمت نه لري. دا د دا د یو غړپ اوبو قدر قیمت هم نه لري، دا ځکه چې دا خو ته ځې، دا خو ته زایلېږې. حدیث شریف کې راځي، دغه د یوې غمچینې دا د آس د یوې غمچینې ځای په جنت کې دا تر دنیا و ما پیها خیر دی که نه. دا ولې خیر دی؟ دغه د یوې غمچینې ځای خو دایمي و ابدي دی که نه. دا دنیا و ما پیها خو غیر ابدي ده، خو پانی ده، دا خو ستاسو ځي. دا مولوي صاحب دا ملا رحمت الله خون اوس کیسه راته کوله، وایي هغه مجاهد راغلی و مزار ته ملاقات لپاره کوشش کاوه چې زموږ سره ملاقات وکړي که نه، وایي نن سهار مو واورېده چې هغه وفات شو، بس وفات شو. د ملاقات لپاره راغلی دی، کابل سره روان دی که نه.
نو دغه دنیا به سړی څه کوي که نه دا اوس هغه ملاقات و موږ به ملاقات ورسره کوو یا به ده اوس راته ویلی چې د ملاقات لپاره زمینه چې ملاقات ورکړي هغه مخکې زه دی سره یوځای کېږو زما د یوځای کېدو در مخه هغه وپات شو نو دنیا داسې پانې ده هغه توره دنیا نه غواړي هغه خپل مطلب ته ورسېدله دغه یو د غمچینې ځای په جنت کې او دوی ته الله جل جلاله جنة الفردوس ورکوي دې شهیدانو ته الله دې ورکړي زموږ ټولو شهیدانو ته د کندوز ولایت ټولو شهیدانو ته دې الله پاک جنة الفردوس ورکړي خصوصا او عموما دې الله پاک د ټول افغانستان مجاهدینو ته جنة الفردوس ورکړي بیا عموما د ټولې دنیا د مسلمانانو شهیدانو ته دې الله جنة الفردوس ورکړي الله جل جلاله د صحابه کرامو د تابعینو د تبع تابعینو د هغو ټولو شهیدانو ته دې الله جنة الفردوس ورکړي الله دې زموږ شهیدانو د احد د بدر د یو ځای سره راوپاڅوي او الله دې موږ نه شرمي الله موږ د دې په مخ کې نه خجلکۍ کړه ورونو نن په موږ او تاسو باندې امتحان دی دې کافرانو دې ملک ته ډېره فحاشي راوړه ډېره درپدري راوړه او دا حالت د ډېره وخت څخه جاری دی چې په خلکو کې د بد اخلاقي کوشش روان دی د تفرقي او د اختلاف کوشش روان دی یو تبعیزي چلند دی دا خو یو فرعوني سیاست دی دی کې دیم تاریخ لري موږ هم تاریخ لرو الله جل جلاله قرآن پاک کې موږ ته د فرعون سیاست راشي ان فرعون علا فی الارض وجعل اهلها شیعا فرعون په مځکه کې غلبه پیدا کړه دا کوشش دی وکړي چې د ځمکې خلک یې سره وویشل پر قبیلو پر قومونو وویشل په مکه معظمه باندې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم حکومت رالی د هغه څه مخکې وایي د نبی علیه السلام څه مخکې په مکه مکرمه کې قبایلي حکومتونه وو دا یو قبیله به بلې قبیلې په مقابل کې بس جنګېدل دا قبایلي حکومتونه وو نو د هره قبیله چې به پر بله قبیله باندې راله داسې سره ماتول لکه دا مستو شام یو قبیله چې پر دا بله راله داسې بیې سره ختمول نو رب جل جلاله د دې قبایلي نظام په بدل کې اسلامي نظام راوړي دا قرآني نظام راغلی دا شرعي نظام راغلی او د دې قبایلي نظامونه ختم شو دا قبایلي نظامونه وو دا د تفرقې نظامونه دا سابقه لري دا یو اصل لري چې دا د فرعون او دا د هغو کفري قوتونو هغو حکومتونه داسې جوړ وو پر قبیلو باندې جوړ وو قبیلهیي حکومتونه وو قومي حکومتونه وو او اسلام بیا یو حکومت و اطیعوا الله و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم بس دغه د اسلامي نظام نو الله جل جلاله په مکه مکرمه کې قبایلي حکومتونه ختم کړه په عوض کې دغه حکومت رالی چې دا اطیعوا الله و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم دغه اسلامي نظام رالی اسلامي سیاست انما المؤمنون اخوه مؤمنان چې دي هغه سره ورونه دي مؤمنان لکه یو جسد داسې دي متحد متفق مابیز کې اختلاف نست ان اکرمکم عند الله اتقاکم او د الله په نسبت باندې عزتمن هغه څوک دی چې تقوا ولري بس معیار تقوا ده امانتداري دینداري بس ده دا دشمنی او دوستی به د الله جل جلاله د دین پر بنا باندې حب فی الله بغض فی الله یو مهمه شعبه د مؤمن د ایمان ده چې حب د الله د پاره وي او بغض به د الله د پاره وي دشمنی به د الله د پاره بس د بل شي د پاره بنوي د نور مقاصد د پاره بنوي او هغه د اسلامي نظام دی اوس د خلکو دغه فرعوني سیاست د پاره ډیر کار کړی دی کنه ډیر تبلیغات یې کړی دی یو قوم د بل سره په بدوی کې اخته کړی دی په مشکلاتو کې اخته کړی دی او اوس هم دا کوشش کوي چې دا ځکه چې وایي که غواړی چې حکومت وکړي سیاست وکړي تفرقه راوله یعنی خلک سره تفرقه راوله په خلکو کې اختلاف واچوه او خپل حکومت پر کوه او بس حکومت یې جوړ دی که نه ځکه تا ته نه متوجه کېږي خپل په مابض کې سره اخته که په بدوی یې سره اخته که په اختلافو یې سره اخته که نه ته خپل حکومت پر کوه بس دوی سره متحد کېږي نه تا ته اتفاق نه شي کولی که نه بس سره اختلاف پکښې اچوه نو دا د دې سیاست دی دوی په دې سره غواړي چې خپل حاکمیت پراوي کافران هم دا کوشش کوي مسلمانانو کې تفرقه لکه نن چا اچولې ده تاسو اوس وینئ
د دنیا په سطر تو ګوري اسلام او اسلام اسلامي ملکونه سره تکړی دي ارزه د مسلمانانو د مسلمانانو مقابل درولي مسلمان د مسلمانانو دښمنی درولي زموږ په مقابل کې مسلمانان درولي دي او مسلمانان راته سپورټي تاسو ولې د کافرانو په لمسون باندې خطاوزی کنه ولې جنگ کوي کنه راځي موږ تاسو مسلمانان یو دین مو اسلام دی عقیده مو یو ده الله مو یو دی نبی علیه السلام مو یو دی مذهب مو یو دی کنه نو پلار مو یو دی د یو ادم علیه السلام دا اختلاف ته کومې خوا رالی او الله موږ ته قرآن پاک را کړی دی کنه چې ټول اختلافات زموږ را حل کړي دي کنه ټول حقوق معلوم شوي دي الله یو مقدس شریعت را کړی دی الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی دا الله موږ ته را کړی زموږ اختلاف په څه شي باندې نو الله جل جلاله موږ ته یو ښه کامل دین را کړی هر څه پکې پراته دي نو دلته داسې اخلاق راغلي ده ډېره وخته سه دا د اوسه څه نه دي دلته داسې عاداتو ځای نیولې دي فکرونو ځای نیولې دي عقیدو ځای نیولې دي عاداتو ځای نیولې دي اوس دا لیرې کول غواړي په دې کې سهولت نه شي کېدای معامله هم نه شي پکې کېدای نو خدای تعالی ته عذر لري نو مخلوق ته وځي په هر قیامت چې کوي بې خو څنګه بیا ښې لارې به ورته پیدا کوي که نه په بعضو کې به نرمي کوي په بعضو کې به سختي کوي که نه خو بس یو حکمت باندې به روان یې پرېږدې بیا نه مقابله به کوي د دې منکراتو مقابله به کوي دا منکرات به پورته کوي اخلاق به اصلاح کوي او تعلیم به کوي دا د نیکو کارونو تعلیم د بدو کارونو خلکو ته نشه کول چې دا بد دي دا ښه دي نو اوس خو به دا کار روان یې موږ به دا قوانین اصلاح کوو جوړوو بیا او دا منکراتو مقابله به کوو خو لو مهمه خبره دا ده چې د آینده نسل لپاره یو ښه زمینه برابره شي هغه په دې تعلیم و تربیه باندې او د دې خلکو ماشومانو اولادونو ته صحیح تربیه ورکول او باکیفیته تربیه ورکول ځان ورسره ستړی کول ګوري دا د هر سړي جهاد دی چې سستي ونه کړي یو څوک مسؤلین رسول الله صلی الله علیه وسلم به دومره په دې خپله هر مشخصه وظیفه کې به دومره محنت وکړي چې الله جل جلاله بول باس اوس هغه نهایت ته ورسېده طه ما انزلنا علیک القرآن لتشقا بس د دې دپاره نه وو چې ته پکې ځان هلاک ځان مه هلاکوه یعنی دومره محنت به کوه نن د دې وخت دی چې موږ ټول خپل قوت په دې کې مصرف کړو د نور د وخت د ضایع مخه ونیسو او د دین او د دې خلکو خدمت وکړو پرون د مجاهدینو وینې تویولې نن به تاسو د هغو پر ځای باندې د خپل د تندي خولې تویوئ که نه د بدن خولې به تویوئ که نه ګورئ پرون هغو خپل ټول ژوند ور کړی و که نه نن تاسو خپل دغه وسایي و راحت ورکوي که نه و دې خدمت ته د دې دین او د دې مسلمانانو خدمت هغو پرون دا دین او دا مسلمانان د مسلمانانو عفت و عزت د کافرانو سه په خپلو وینو وساتئ نن به تاسو مسؤلیت ادا کوئ ګورئ چې غافل نسئ په غفلت کې ډېر بد اثرات دي که نه بیا به دا نظام درسه تللی د غفلت په وجه باندې بله به زه یو مسله درته وایم موږ ته یو څوک رالی وایي پلانی ځای کې بندیان مړه کړه که نه او بندیان یې د محکمې په اجازه مړه کړه که په اجازې نه د محکمې په اجازې مړه کړه دا مخکې جهاد کې په وخت کې ارشد دا بندیان مړه کول خو نو بیا د بیخه کړې ده په کارو چې محکمې اجازه اخیستې وای دا ولې بندیان مړه کول کړه نو مشر ته وویل شوه چې تا ولې دا خلک مړه کړه ده زه نه وم په خبر زما انډیوالانو کړي بیا هم نو وویل چې ته ول دا مشر نه دی په خبر که نه نو څه حکم یې دی مشر خلاص دی تتارخانیه زموږ د مذهب کتاب دی که نه ډېر معتبر کتاب دی په فقه شریفه کې تتارخانیه لیکلی دی وایي که د دغه مجاهدینو د دې مشر هغه حشمت او د ده پوج یو داسې ناوړه کار وکړي چې د شریعت خلاف و او بیا دی وایي زه غافل وم وایي د ده غفلت عذر نه دی غفلت یې عذر نه دی دی معاقب فی دنیا والآخره ده ته به په دنیا و آخرت کې عقاب و عذاب ورکول کیږي
بیا هم دا فیصله وکړه، بیا هغه سړی ووتئ که نه، بس د مسؤلیته سمګیری شو او کښېناستې په کور باندې چې بیا به ته نه راوځې، عمارت ته به بیا نه راځې که نه، دا د دغې مسئلې په وجه باندې ګورې دا غفلت عذر هم نه چې غفلت درنه ورنسي که نه. په دې لاره کې غفلت حضرت امام صاحب مبارک یو ماشوم ته وایي، هغه په خټو کې بازی کوي، هغه ماشوم غزار نه شي که نه، دی ورته خیر زه که غزار شم یو ماشوم امام صاحب به ته غزار نه شي که نه، ته که غزار شې نو امت به درسره غزار شي که نه. ګورې اوس موږ ستاسو غزارېده چې دي دا د یو ماشوم غزارېده نه دي که نه، زموږ ستاسو غفلت د یو ماشوم غفلت نه دي که نه، د یو سړي غفلت نه دي که نه، زموږ ستاسو غفلت د پوره امت څه غفلت دي که نه. دا شپانه که صرف یو وار سترګې پټې کړي که نه، چې لږ به څه ارام وکړمه که نه، بس دا سترګې پټې کړې په رمه یې لیوان ګډ شو که نه، نو بیا به دې رمه به لیوان وخوري که نه، نو ته در دغه شخصي ګټې تېر شه، دغه عام منافع وساته که نه. نو غفلت ډېر ضرر کوي چې اوس موږ په دې خپلو وظایفو کې غافل نه شو، باید ټول مسؤلین متوجه شي و دې خپل مسؤلیت شپه او ورځ د خلکو و خدمت ته حاجتونو ته متوجه شي. ګورې یو سړی د لیرې ځای څخه تاسو ته را روان ما یو وخت سبقان قضا کړل، تللی وم ما یو مېلمستیا ته ولاړم سبقان، هغه ملایان ورغلم د چهارشنبې ورځ وه، نو یو پوښتنې ته د چا ورغلم، سپین ږیری شیخ صاحب ما راول راځه راځه موږ هلته ځو یو ځای شپه کوو هلته مېلمانه، ته به هم راسره ځې، ما ویل شیخ صاحب زه سبقان وویل سبا د پنجشنبې ورځ ده پرېږده که نه، راځه راوخېږه، بس یې موټر ته پورته ما ته هم حیا درېده چې ولاړم، داسې مې سودا باندې نو ماله طالبان غریبان خو به راغلي که نه، نو زه دلته په مېلمستیاو باندې اخته یم. خیر خو شپه تېره شوه، جمعې په شپه کور ته ولاړم، شنبې په ورځ باندې چې راغلم هغه استاد مو و په مدرسه کې چې زه وم هغه کې هغه استاد زموږ د دورې استاد هم په هغه مدرسه کې استاد هم هلته استاد و، نو ماښام د یو بل مولوي سره مېلمانه د شنبې شپه د باره وایي، ګوره ستا والد صاحب و زه سره اوسېدلی یو په طالبي کې، زه نور ملایم ته څه نه وایم خو تا ته یې وایم، ګوره دا طالبان سهار زه راووتمه کتابونه مې په غېږ کې، ستا حجرې ته طالبان ناست وه، بس دروازه کول په که نه، ډېر سر یې راباندې وکړي. ما ویل ما ویل ما برای داسې یو مخلوب خوب لیدلی دی، داسې بیرېدم په دې خوب کې، توبه مې وایسته چې بیا به زه د طالب سبق نور قضا کوم، دا طالب غریب یې دغه ځای راغلی، یا یې مولوي صاحب سبقان ور قضا کوي، یا یې امیر صاحب کار نه ورکوي که نه، چې پوښتنه وکړي چیرې دی، امیر صاحب نشته که نه، والي صاحب نشته که نه، ولسوال صاحب نشته که نه، بل صاحب نشته، یو اریینه بیا چې یي بیا ځان ته پرېږدي نه، ګوره یوه ورځ به الله پاک داسې واړي چې ته به بیا داسې عریضې والا شې، دی به والي شي، ته به دی به ولسوال شي، ته به داسې الله یې اړی. ما په دغه تبشیر شریف کې مې ولیده روح البیان بیان تبشیر شریف و رحماني تبشیر شریف دي، دا قصې را نقل کړي، وایي یو سړی زه په حرم شریف کوم، دا سړی قصه کوي، وایي په حرم شریف مې حرم بند شو، حرم چې بند شو عسکر دي ځغلي ورځغلي، یو سړی رالی حرم ته داخل شو که نه، بس مطاب بند شو، دا مې ولیدې یو کیفیت و. بل وخت ډېر وخت بعد وایي زه پر یو پله باندې تېرېدم، د پله پر غاړه باندې یو سړی ناست دی، پټیه ورکړې دي پکر کې که نه، ما چې ورته وکتل شک پرانی چې هغه سړی دي، داسې مې ورته وکړل، ده ول ولې دې راته وکتل، بس ما خطا وتم، ما یو سړی لیدلی و، ما چې ول هغه ول هغه هغه ما تا چې لیدلی یم که نه، ول ما داسې په حرم کې مې ولیدې، ول هغه زه یم که نه، ول مال دا څنګه پېښه وشوه، ول دغسې پېښه وشوه، دغه هلته هغه شوم، اوس بیا دغسې یم، الله مو دې وساتي، ګورې د مظلومانو د شرا څخه ځان وساتئ، دا مظلومان درته راځي که نه، ګورې د هر سړي یا زوی شهید شوی دی، یا ورور شهید شوی دی، یا پلار شهید شوی دی، یا کور خراب شوی دی، یا بمبار پر شوی دی، یا زخمي شوی دی، یا بنجې شوی دی، داسې مظلومان در سره روان دي، او ته دورې پورې وایې، یا دورې پورې وایې، یا ته تللی یې ورک یې که نه، معلومېږ نه په میاشتو میاشتو، یا په سیاحت باندې ګرځې، یا په میلو باندې ګرځې، یا په بل شي ګرځې، په خپل راحت کې مس مه کوه، مه کوه، دا دا پر دې ځای ډېر پهلوانان ناکام شول، الله مو دې نه ناکامه کوي، ډېر وشرمېدل، الله مو دې نه شرمیي که نه، دا پرون هم داسې مجاهدین و که نه، داسې خلک و لکه دا موږ قربانۍ ورکړ، د هغو کشرانو مجاهدینو چې د دوی په قیادت کې قرباني ورکړي دي، رب جل جلاله دي هغو ته جنت الفردوس ورکړي، خو لیکن خیانت دغو مشرانو وکړي که نه، دا چې د دوی پر سر مشرانو دا خرڅ، دا پر بله خوا ولاړ، الله دې مو قیادت نه خرڅوي،
رب جل جلاله دې محفوظ را وساتي. دعاوی ورته کوي ورونو، دا خپل قیادت ته دعاوی کوي کنه، دا مشر ته دعاوی کوي. تاسو مانو ویجب ان یدعى له بالصلاح. در مختار شریف چې راوړي په باب کې د امامت وارد وارد د امامت کبرا خو مسله راوړي چې امامت کبرا څنګه دي، په هغه کې دا راخیستې ویجب ان یدعى له بالصلاح، دغه امام د مسلمانانو مشر ته دعا کوي، دا در باندې واجب ده دعا ورته وکړي. ګوري کدا امر د امام د مسلمانانو یو کافرانو رانی وی یا د کافرانو سره معامله وکړ ټول مسلمانان به خرڅ کی. یا الله، یا الله په داسې امتحان کې زموږ قائدین مراولې، زموږ مشران مراولې، الله مې بدنامه کړه. دا جهاد د یو مقدس جهاد سوی دی. نو هم د مشر ته دعا کوي، هم د ولات الامر ته دعا کوي، هم د مسؤلینو ته دعا کوي، ورته یا الله استقامت پر دین باندې ورکړي په سخت امتحان کې راغلي دي کړه. نو هم به دعاوی سره کوو، هم به محنت کوو کنه، یوازې پر دعا باندې دا او دعا په تو معقیده ده چې الله به زموږ نصرت کوي، خو خپل همت به هم کوو، همت الله سره نور کوو. نو تاسو مسؤولین دي، الله پاک جل جلاله د هر آفت او بلا څخه وساتي، الله دې د استاسو ولایت وساتي. زه چې شمال ته راغلی یم، خلکو مې ډېر قدر کړی دی، مجاهدینو مې قدر کړی دی، زما سره دا دي دا د فاریاب والی صاحب دی، د هغه ځای را سره ملګری دي کنه، هغه د بادغیس والی صاحب خو چې را سره ملګری سوی دي، درجه اوس را سره ملګری دي کنه، دا نور دا د بلخ والی صاحب دی، وو نور والیان هم دالته وو، هغه د سمنګان والی وو، هغه دالته وو کنه، د سرپل والی وو دالته وو، نن ولاړه کنه سرپل والی، نن ولاړې کنه، د جوزجان والی وو را سره ملګری وو، امنیه قمندانان را سره ملګری وو، د بغلان والی را سره ملګری، الله دې ټول ته خیر ډېر احترام یې وکړي، بس هغه مو څوک رخصت کړل کنه، څوک نو دا دې را سره ملګری دي، دا محمد اکام را سره ملګری دي کنه، بس دغه څو ورځې کنه چې موږ دا مجلسونه کوو را سره یې کنه، داسې نه دي چې دوی اوس ما حفاظت کوي کنه، د دې دپاره سه یا ځیر نه وایي، موږ دې مجلسو کې حاضري کوو کنه، دا په خپل شوق جذباتو باندې را سره ملګری دي. هر ولایت ته چې ورسو ډېر ډېر جذبات وي، ډېر احساسات وي، رب جل جلاله خو دې د دې احساسات قبول کړي. داسې بیریږم چې څومره یو ځای احساسات ووینم بیره مې ډېره سي، وایم یا الله که وشویدلی نو دا احساسات به دا خلک به څنګه وایي، موږ ولې دا احساسات ښکاره کول د دې ناکام سړي په باره کې. ورې دعاوي کوي، دعاوي کوي، ما ته معلومیږي ستاسو احساس زما سره نه دی، ستاسو احساس د الله د دین سره دی کنه، ستاسو احساس د شریعت سره دی کنه، زما څه حیثیت دی، ما ورو خلک ډېر ګرځي کنه. نو الله دې ستاسو امیدونه زموږ پر لاسو پوره کړي، الله دې دا نظام شرعي نظام کې رب جل جلاله دې موږ نن ناکامه کړي. تاسو ته دعا کوم، الله تاسو نن ناکامه کړي، الله دې موږ، الله دې موږ مسؤولین، دا مسؤولین ته دعا کوي، بالخصوص د جمعې په ورځ باندې دعا ورته کوي چې ساعت اجابت دی، چې دعا پکې قبلیږي کنه، ځکه چې دغه خلکو پاکې چې الله دعا قبول کړي، دا ټولو مسلمانانو ته دعا ده، موږ ته چې دعا د اصلاح وکړي چې الله تی اصلاح کړي، دا د ټولو مسلمانانو اصلاح پکې کړي ده، زموږ په غزارېدو باندې ټول مسلمانان غزارېږي. نو الله جل جلاله دې ټولو ته توفیق د نیکو اعمالو ورکړي، الله دې ستاسو دا مجلس قبول کړي، الله جل جلاله دې ستاسو مسؤلیتونه په ښه توګه باندې ستاسو په لاسو پوره کړي، الله دې تاسو اصلاح کړي، الله دې ستاسو په لاس باندې نور اصلاح کړي، الله دې تاسو ته ښه هدایت وکړي، الله دې ستاسو په لاس نور ته هدایت وکړي. وخت ماښام شو، لمونځونه ناوخته کېږي، الله جل جلاله محافظ و ناصر سکنه، واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إله العالمين طول شهيدان وبخشي كان پروردگار عالم جنة الفردوس ورکی خصوصا داد کندوز شهيدان رب جل جلاله جديد جنة الفردوس ورکی او پسماندگانو ته دي الله صبر جميل ورکی او الله دې اجر عظیم ورکی، الله دې خلف صالح په دنیا او آخرت کې ورکی، او الله دې ټول مجاهدینو جهاد قبول کی، الله جل جلاله دې په افغانستان کې دغه امن او صلح او وحدت او اتفاق دائم تر ورځې د قیامت پورې ولري، الله دې زموږ ټول مسؤلین پر استقامت باندې ولري، الله جل جلاله دې په دغه فلسطین کې هم دغسې امن او سلامتی راولي، الله جل جلاله دې د فلسطین مظلوم مسلمانان دي الله دې کافر او اسرائیل د ظلم څخه خلاص کړي، او د هغو د متحدینو د ظلم څخه الله خلاص کړي، د دنیا ټول مسلمانان دي الله پاک د دې ظالمانو د ظلم او د وحشت څخه خلاص کړي،
الله دې د دنیا ټول ظالمان وحشان دي الله پاک په خپل قدرت باندې ناکام کړي. الله جل جلاله دې د دې سخت انتقام واخلي. الله جل جلاله زموږ اولادونو ته ښه آینده ور په برخه کړي. الله پاک دې د آخري زمانې د پیتنو څخه وساتي. الله پاک دې زموږ او ستاسو ټولو خاتمه پر ایمان باندې کړي. الله مجھے خالصہ پر سعادت والی کہ اللہ مجھے دلالت و طغیان و پتنو سخ و ساتھی. اللہ مجھے دے اختلافات و تفرقو سخ و ساتھی. اللہ مجھے دے بی اطاعتی سخ و ساتھی. اللہ پاک دے اسلامی نظام دے اطاعت توفیق دے رب جل جلالہ راکی. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین. آمین.